په داسې حال کې مې له خپله لاسه کلی پروت و په داسې حال کې مې له خپله لاسه کلی پروت و سم نړېدلی پرېوتلی سوځېدلی پروت و په داسې حال کې مې د خپله لاسه کلی پروت و سم نړېدلی پرېوتلی سوځېدلی پروت و او چې د دشمن راز پاش کولو ته یې خوله جوړه کړه چې د دشمن راز پاش کولو ته یې خوله جوړه کړه دغه ساعتو په هغه د خاورو سلی پروت و چې د دشمن مننه جي چې د دشمن راز پاش کولو ته یې خوله جوړه کړه دغه ساعتو په هغه د خاورو سلی پروت و او په ما اواز د خپل زړګي د اضطراب لګېدو دادا جی په ما اواز د خپل زړګي د اضطراب لګېدو چې د نغمې د ارتعاش تار مې شلېدلی پروت و او ما د شهید د مور په دې خبره ډېر وژړل ما د شهید د مور په دې خبره ډېر وژړل اوښکې یې تلې او دا یې وویل څومره ښکلی پروت و همدرد صاحب مننه ما د شهید د مور په دې خبره ډېر وژړل اوښکې یې تلې او دا یې وویل څومره ښکلی پروت و او ما ته دې وایي بیا چې ډېر مې په خپل لاس ګنډلي ما ته دې وایي بیا چې ډېر مې په خپل لاس ګنډلي د چا چې خپل ګریوان شلېدلی نه ګنډلی پروت و ستا ټوپک کې ګزارلو څو زما د لاسه چې ستا ټوپک کې ګزارلو څو زما د لاسه زما هغه رور ویشتلی پروت و چې ستا ټوپک کې ګزارلو څو زما د لاسه زما هغه رور ویشتلی پروت و او تا په ایوان کې بې د خپلې خندا څه اورېدل تا په ایوان کې بې د خپلې خندا څه اورېدل رنځور معاش زبیرګي او جړېدلی پروت و رنځور معاش زبیرګي او ځورېدلی پروت و او د مقطع شعر دی چې هر کس د بل په زولنو پورې خندل خادمه هر کس د بل په زولنو پورې خندل خادمه خو د دې ځای هر یو سړی ځان له تړلی پروت و زوړند سرونه د یارانو سره خوند نه کوي بعضې خویونه د یارانو سره خوند نه کوي او دا چې وقار یې پې مجروح شي او بد ښکاره شي داسې کارونه د یارانو سره خوند نه کوي رنګین چې مازدیګر پې نه شي هغه سپېره بلی دې اور واخلي او تاسې زه د یارانو یاري نه بیلوم زما پښتو به څنګ پې غور واخلي او کستا په مینه کې مې بل شریک و حسین خادم دې درنه ګور واخلي ډېره مننه